ویتامینه نوی نو غمونه راکا آشنا پزړه باندې داغونه راکا تا ته اختیار دی یار څه چې کوي خیر دی په مخ باندې پړکونه راکا ستا د هجران نمبو مې زړه زخمی کړ بیا د بیلي مافي سکمه شراب لاس کې جامونه راکا د مرګ په وخت کې پرې کفن ګنډمه یو څو د زلفونه تارونه راکا زه خو د یار یم چې دښمن خو دې نه یم خو خلاصه لاس کې دې لاسونه راکا وی ته یو سل ځلې خفه شوې ما یو سل ځلې په خلا کړې زه چې یو ځلې خفه شوم تا د ژوند لارې جدا کړې وی مصوره یو تصویر رانه تیار کړه زه به نخې در لېږم ته جوړ مې یار کړه سرې شونډې د توتي په شان خبرې تورې زلفې په سپین مخ کتار کتار کا وی دا تصویر چې کله یار مې مکمل شي رحمان بابا وی ما رحمان ورته په خپو کې ورګزار کړه وی لیلا بنګل کتابونه سکول ته نه ځي چا پرې کړي تاویزونه سکول ته نه ځي اې ملګرو نصیحت ورته لږ وکړئ ټولې ماکل قلمونه سکول ته نه ځي او زه تنها خفه په دې یم اوس په بند شدي دننه سکول ته نه ځي وی د ګودر په غاړه ناست وم خلکو وویشتم په کاڼو یار مې چغې کړې ازار به درته وکړي ظالمانو لیونی دی وی ما ته هر څه هر څه وایه خو بس دې زړه ته مې څه مه وایه دا مې د جانان تشو غمونو له ساتلی دی بل شعر دی وی نه مې شي پیرزو د جهندم په سرو ورونو کې او رب د یورپ جنکۍ ټولې مسلمانې کې